او امام بیحقی او روایت راوڑے دے پا سنن کبرا کے، بلکہ سبحان اللہ امام بیحقی پا سنن کبرا کے باب تڑلے دے، باب پورا بابی تڑلے دے، السن التي وجدت المرأة حاضت فيها، آغا کم کال دے پا کم عمر کی جنی چی دے پاکے بنے حیز رات لیش، بابی تڑلے دے. بے پائی کی دا خبر راوڑی دا وی امام شافعی رحمہ اللہ وی امام شافعی اعجل من سمعت به من النساء يحضن نساء بتهامة يحضن ل9 سنين، پا کم عمر کی چی جنی پیغلی کی گی نو اغا دا تهامی علاقی دا جنکو بارکی اوریدلی دی چی دا جنکی نهو کالو تا چی ورسی دا پیغلیش. خواہ اسی دیر عجیبہ دا وورا امام شافعی رحمہ اللہ وی دام امام بیحقی دا روایت راوڑے دے وی یمن تا تلو صنعاء علاقیتا نو علتا من نیا ولی دا چی آگا دا یوشتو کالو وا، نیا دا سو کالو دا یوشتو کالو وا، وی ذکر چی دا دا نهو کالو پا عمر کی پیغلشی وا، دا لسو کالو پا عمر بیا وادش وا، دا لسو کالو پا عمر کی دا دی لوروش وا، اگر لوری بیا دا نهو کالو پا عمر کی پیغل شوا واده شوا بیا پا لسم کال دا غی لورو شوا نو دا جنی دا نیا دا یوشتو کالو دا. اس گوری یعنی دا خبر سن عجیبه ندا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنگ دا نهو کالو دا جنی سر واده کی دا گورا طولی گیلی نهو کالو جنی سر واده شوید نو دا دوی دا خبر اعتراض دا پالتو بیزا اعتراض دے.